السلام علیکم د پی ٹی وی نیشنل خیبر پختونخوا ٹائم گرانو کتن کو روغ جوڑ آباد او خوشحالو سے ڈاکٹر گلزار جلال ساس پا خدمت کی حاضر دے امید دے کہ ساس وقت نوا پا خیر تیری گی گرانو کتن کو ہر ورز تاس تا پتہ دا چی زمانگا پا سٹوڈیو کی زمانگا ملمان رازی آغا ملمانو چی آغوی لخدا پاک علم ورکڑی دا جند پا مختلف اڑخونو یا پا پڑاونو باندے نو آغوی سرمان خبر اتری کو او دا خبر اتری مقصد دای چی دا تاسو دا پارا گٹووری دا تاسو دا پارا دا فائدی او بیا منگ تا معلومات هم حاصل شی چی یرا دا خبر سمر قیمتی دی او دا غینا منگا پا عملی جون کی سنگا فائدہ اوچه تولی شو نن هم زمانگا پا سٹوڈیو کی زمانگا دیر محترم ملما خاغل پروفیسر ڈاکٹر احسان معبود قاضی پٹوکو میں درته وی کنه چتا تیار شي دا غي وجه دا دا چې د دې داسې میدان دی چې هغه ډایرک منګه سره د منګ جون جوک سره تړلې دی د اګریکلچر یونیورسيټي په فوډ ساينس اینڈ ټیکنالوژي په دې شعبه کې پروفیسر دی اوس دا خو د دې شعبه ده بیا دوی چې کم علم کړي دی په دغه شعبه کې او هغه علم بیا اوس منګه څنګه په کار راوستي شو اور اولو دا ټول خبره تر مونږ تاسو رکو تاسو مونږ سره وکي تاسو سه نو ان شاء الله چې ډیره فائدہ وي ډاکټر صاحب تاسو ته هر کلی وایو په خیر आले او ما چې څنګه وی جی خوراک ساينس او ټیکنالوژي جی دا تاسو شعبہ د اګریکلچر یونیورسيټي کې به خبر کی چې ډیره غټه یونیورسيټي ده مونږ په صبح کې د اګریکلچر یا د زراعت په حواله سره نو اول خو بدا وای جی چې تاسو دومره ډیر علم کنه چې پی ایچ ڈی یو انتها ده د منګه په وطن کې د هایر کوالیفیکیشن به شکر نو په دې کې مختلف شعبې دي په اګریکلچر یونیورسيټي کې چې پاره کې کیمستري مشته دي جنټیک سمشته دي نور مدونه دي مختلف سانګې دي تاسو په کې دا فوډ اینڈ ساينس اینڈ ټیکنالوژي چې دم په کې جوړه خوخه ډیر خوندور سوال مو کړی بسم الله الرحمن الرحیم لټول نو له خزو د خیبر پختونخوا پی ټی وی شکریا دا کوم استاد شکریا دا کوم چې مال مو قره کړه په دې موضوع باندې خبرو کول ډیر مننه سوال هم ډیر خوندور دی جی خو دا بم تاسو ویل شي چې د الله طرف نه هم خو بس چکل زما خواهش خو د اګریکلچر طرف ته اول نو ما وی زبې او ساده بی کوم خو بیا پکې مقدس برابر شو چې د دې دا لوبه زمنګ یو مشر مرګره یو ماهر تعلیم دی چاوي چې بس ساده سبق وایم کنه او جی ما په ځکه چې هغه خلک وي یو ډاکټر کیګه یا انجینیر کیګه جی بالکل لدی وجد ته ويم دا خبر ما ځکه کړ چې دا نوې کل چکم روان ته چې دوی ته لدی احساس وشي کله چې موږ سبق وینو د اګریکلچر چاډو پیجنتونه جی او لکه اوس سبا ساډو چا په بهمو ګمان کوم نه ته په هم علم مرتنو چیر د اګریکلچر هم سشته نو ما ساده بی ویل غوخت لوجیک یا سایکالوجي دغه طرف ته مخالو خو زمګ په اګریکلچر کې یو د تر په شانتي د والد سره مرګره او الله تعالی دی وبخي اقبال سه او وی مشوره وکړه چې تاسو اګریکلچر ته لاړ شئ چې کله زو اګریکلچر ته رالم بیا د دولسم نه پس دولسم نه پس جاو په دولسم کې او په لسم کې د اګریکلچر باره کې بالکل پاغه وخت کې سنو اوس په کې سن سره رال چې خلکو ته پته ولګي نو چې کله ما اډمیشن واغسو دوه کاله به بیا مونږ انټروډکټي کورسز وي لدی مو تاسو سونه د شوبو نمونه واغسه تقریبا شپاله سول شوبې دی په د اګریکلچر کې چې دا ټولې په دوه کاله کې مو وینځما خواهش او زما چې هغه څه چې هغه انټرست زما د فوډ سره پیدا شو دا چې دا زموږ د خوراک چې کوم د خوراک کم څه دونه دي کنه او جدال دې زموږ د میوه دانه به شک دا زموږ د ژوند سره سیده په سیده اړیکه لري لري تړون لري جی نو زما سره شوق پیدا شو ادا بیا ما واغستو نو دا سفر د اغه زنه دا مزل شروع شو بیا په کې ما بیا بی اس سی اګریکلچر اغه زنه وکړه په فوډ ساينس کې بیا مې اونر بی اس سی اونر جی بی اس سی اونرز مې وکړو بیا مې ایم اس سی اونرز وکړو وذ ډیسټینکشن سره مې وکړو بیا مې اګریکلچر یونیورسيټي کې جی بالکل په دغه ډپارټمنټ کې ما ته بیا جی جاب ملو شو پرائیویټ سیکٹر کې یو پنځم اجتماع جاب موکړو قرشی انډستریز پرائیویټ لیمیټډ کې زو پروډکشن افسر ومه لاغې نه پس اګریکلچر ډپارټمنټ کې هم په خپل ډپارټمنټ کې پوسټ راغې مو ته اپلای وکړه
الله تعالی مهربانه کرم او د مور پلار او د نور مرګرو دواګانی وي او لګ مهنت په کوم شامل مهنت د بغیر خوشنه کیږي دلته زما ز لیکچرر پونشما بیا په دې دوران کې دوه درې کال پس یو سکالرشپ راغی د ایشین انسټیټیوټ اف ټیکنالوژي تھائیلینڈ وته وي هغه ته مختلف ډونر سي دغه سکالرشپ ورکړي زما د سکالرشپ هم نارویجین ورکړو سلور سکالرشپ وي او ټول دنیا کې وته غوي اپلای به سټوډنټس کوله ما پکې موکړه نو په سلور کې ما پکې وګټلو هغه پوزیشن ما وګټو سلیکټ شوم جی او په 2007 کې زولاړه ما پی ایچ ڈی لا سلور سلور نیم کاله می تقریبا وړو له پاپا ایشین انسټیټیوټ اف ټیکنالوژي دی تھائیلینڈ ته جی تھائیلینڈ او جی تھائیلینڈ تا ہاں جی تھائیلینڈ دا سلور سکالرشپ په دنیا کې یو پکې ما انکلو اور دا چې دی بیا 2000 جنوري 2012 کې واپس را لمه او دا اغه ورځنه تر نن ورځې پورې بس په دې خپل ډیپارټمنټ کې او زری کې یم پروفیسر شیم اوس په دې 2022 کې او سونه را خدمت کی دي کومه نو دا هو ډیره خده جی چې لکه تاسو یو داسې میدان ته لاړلې چې پاره کې تاسو خدای پاک تاسو له علم درک او هغه له مزه مونږ په کار راځي د ټول وطن د خاورې د خلکو اوس دا یو لکه ساده شان سوال دی چې را تاسو چې کوم دا علم دی او بیا د خوراک سره نو مونږ خو به د خپل خلکو خبره کوو د خپل خاورې د خپل صوبې کنه چې دلته مونږ د غستاسو د علم چې دی نو دی کې تاسو نوې بوټي یا د بوټي کاروانده زیات شو که پروډکشن زیات شو کنه چې هغه مونږ استعمالو څنګه نو بیا دا څنګه سلسله شو دا ډیر خپل سوال مو کړو لدی به تاسو مخکیم سوال کې لدی تاسو کړه هم په ساده ټکو کې څنګه تاسو تبو شبه د ساده ټکو کې زمونږ تعلق چې دی د پټینه راواله تر تالی پورې په انګلیش کې وته فرام فارم ټو فوک نو زه د پښتو کې د تالی نه راواله تر پټینه راواله تر تالی پورې څه خوراک مل راځي لدی دوه مقصد دي چې دا یو محفوظ پاتې شي او بل چې دی دا مختلف قسم خوراک مونږ له تاسو درکو چې تاسو ته مزه واخلئ چې څه خوراک ځای نه شي او چې ډیر می او چې ظاهره خبره چې پروډکشن هم ډیر کوي پروډکشن خدل ته بزیو مونږ ډیر یو غل جی مونږ دل ته بزیو او دغه کوم وضاحت تاسو کړم چې دا نوې کول ته پته ولګي چې را د زراعت دیس شي په زراعتو کې تقریبا ول 17 شلو پورې دا شو بیلې په دې کې د کر کروند بیل دا د سبزیانو او د میوو بیل ډپارټمنټ ته هارټیکلچر وایو دا دانی جوار او غنم دانه د تګرانی می وایو په دې کې د دې چې بیا د چنجو می جون ساته غد انټمولوژي ده بل پلانټ پروټیکشن ده هیومن نیوټریشن ده ویټ ساينس ده او دا سایل کې وته دا سویل ساينس انوایرنمنټل ساينس ده کلایمیټ چینج ده دا په کې ډی وی ایم سایډ ده انیمل هازبندری سایډز دي زمونږ په کې یو شوبه ده فوډ ساينس اند ټیکنالوژي زمونږ تعلق ده چې دا سو کې کری د اګرونومي او یا د هارټیکلچر ولې چې دا چې کله راوښ کول شي یا زناور حلال کړي شي دینه پس تر خوراک پورچ ده محفوظ پاتې شي زاین شي د خوراک او ټول خلکو ته عمر سي او مختلف قسمت موږ جوړ کوندا یو ډیر خف فیلډ ده د افسی نه پس کیږي د پکار د چې د نوې کول د اګریکلچر طرف ته راشي خامخا دي او پس مقصد من راشي اومدغه خبره ده چې را د تاسو څنګه وې کنه چې موږ ډیر هم یو ډیر خوراک هم پکار ده او خوراک زاین شي ځکه چې د فوډ وای چې خوراک ډیر کنه نو خو به یې کنه نو خوراک ډیر د جوخه د فروټس او ویجیټیبل چې ده دا تقریبا د 30 40 فیصد پور دا ځای کې در شکول نه پس دا ډیر نازک ده نو دی مونږ هلی ځلی کو کول سټوریج جوړ شي یا سنور سه د ستر کې یزي سبل پروډکټ ته وړم یا زو وچ کما دا وچ می وی چې راځي کنه نو د مونږ له دې بارق دا سبق خي نا ډاکټر صاحب دا لکه ځای نه د خوراک ډیر د خوځای کیږي بالکل خو اهم خبر دا دی چې اسه خو مونږ سره لګو سترنا فارم عالتم کار کیږي کنه په دې خوراک سیزونو باندې یا نور داسې ډیره داری دي زمونږ چې کم د ګران کتون کې دی یا عام خلک چې دا په ذهن کې دا دی چې دا د تاسو ډپارټمنټ چې دی یا تاسو شوبه چې دی یا تاسو څنګه د یونیورسيټي نو دا په پرایویټ سېکټر سره یا نور خلکو سره چې دی پرایویټ دارو سره داسې کارو کی چیر دا خوراک یا دا چې کم ټکنالوژي چې هغه مزده کی دا کار او دا خوراک زیات چې داسې خبره شته دا زما جی د زړه تپو تاسو کړو زوب همیشه چې کلم لاش زویم چې دا تپو سم نه سوکو کړی په دې زراتو کې یا چې تاسو کم نور انساني په دې کې درې انصر ډیر ضروری دي یو د حکومت ګورنمنت چوتم ګورنمنت بالکل سرکار سرکار ها جی بل د پرایویټ سېکټر ها دا تاسو ته کم طرف ته چې تاسو اشاره کړه او دریم پکې دا د مونږ د اډوکیشن استیو ها صحیح لدی په منس کې اړه کې پکار دی لازمی ها
په دې تاسو چې بهر ملک لاړ شئ تاسو به خامخا ګرځېدلی یورپ ته به ګرځې امریکې ته به ګرځې ایون زه ما چې د کوم ځای نه کړم دا پرایویټ سکټر چې دی دوی ځان له دې یونیورسټیانو سره د دې اکیډمیک سره دوی ځان تړلی دوی له پروجیکټ ورکوي دوی ولا مسلې ورکوي چیرې تاسو دا مسلې موږ له حل کوي هغه به زموږ په دې شعبه کې دی که هغه په بله شعبه کې دی او هغوی ورسره بیا هغه مسلې حل کړي او هغه چې کومه موږ چې دی که نه د ژوند سره تړلې کې مسلې هغه حل کړی شي نو د بدو قسمتو یا د بد مرغه دا دی چې زموږ په دې ملک او خاص کر زموږ په دې خیبر پختونخوا کې دا کمی لږ شته چې د پرایویټ سکټر او د اکیډمیکس لږ تړون نشته دا ډیولپ کول غواړي نو دا به جدي داسې کیږي چې په دې کې زموږ د ایجوکیشن سیستم کار شته زموږ د ریسرچ والم کار شته سرکار خو ولدا دی چې ریسرچ ورکړی دی او اکیډمیکس ورکړی اکیډمیکس کې موږ ریسرچ هم کوو نو یو خو د حکومت طرف نه پکې خبرې راشي یاره چې تاسو دا پابندي ولګولی شي چې یاره یا څه داسې پالیسي جوړې کړی شي چې پرایویټ سکټر دې دلته لګي انویسټمنټ دلته انویسټمنټ نه کوي یا موږ دا موږ چې کوم خلک یو یا زموږ د سوسایټي چې کوم خلک دي چې دوی ته دا پته ولګیره چې دا کم پرایویټ سکټر دی که دوی زموږ سره اړیکې ولګري دا له دوی په فایده کې هم دي او زما په فایده کې هم دي او د عوامو په فایده کې هم دي هغه داسې چې پرایویټ سکټر راشي دا لپاره ډاکټر صاحب لکه سرکاري سخړنان دي کنا خلک نه خبر دي که څه وجه کی دي سرکاري خندان هم نشتا خلک هم دغه خبردار چې هغه مونږ ته د کمیونیکیشن گیپ ده دا خبرو اترو هغه گیپ ده یو بل سره تعلق دا ډیولپ کول دا مونږ د کانفرنس زوم کو دا خو فرض کوم دا سی خبرو کو کنه چې که د حکومت د طرف نه څه پالیسی یا څه هغه کاغذي کاروي یا خو خپل ده خو تاسو له خو چې خدای پاک چې علم ورکړي کنه نو که تاسو له راځي څوک مختلف ادارې چې وي چېرته خیر د موږ په پرسنل کیپاسيټي کې دا وکړه چې دا ټکنالوژي یا دا سیزو دا به موږ څنګه دا خوراک به څنګه زیات کړو یا به زیات څنګه ساتو د هغه نه بچ کېدو د ضایع کېدو نه نو دا خو داسې هم کیدی شي دا بالکل تاسو ښه خبر وکړه چې تاسو تر نه فارم خبره هم وکړه تاسو د نور زموږ سره جي سرکار چې دی ریسرچ سنټر جوړې کړي دي دا هغوی کار هم دا دی چې ریسرچ وکړي او پرایویټ سکټر له پبلک سکټر ته ورکړي زموږ د اګریکلچر یونیورسټي یا زموږ د یونیورسټو کې چې کوم شوبې دي له دوی هم دا کار دی ریسرچ وکړي آرټیکل وکړي ساینسدانانو له ورکړي او د پرایویټ خلکو له ورکړي دا اړیکې مونږ لرو دا مونږ کو او بل خبر په دې کې دا د جی چې پرایویټ سکتور تاسو سمج تاسو چې ما کومې کنه کمیونیکیشن گیپ ته دا لري کول غواړي زنګ کارم دا او کمال سوق یا ارچل سوق راځي ته پوس اوم کړی راکشي مونږ ولې هم وکړو دا نه دي چې مونږ ولې و نه کړو کو اوس په دې 2014 نه که 2015 نه یو دغه شور شه د حکومت ډیر خه یو پالیسی جوړ کړه چې فود اتاریټي جوړ شو فود اتاریټي کې دا غوي پابندي دا ولې ګوري چې سوق هم په دې فود کې یا په خوراک کې کاغه ریسټورنټ دي کاغه بیکرانی دي کاغه انډستری دا چې سم هغه لري هغه به دا وی سره ځان رجستر کوي ال دوی سره به د فود ټیکنالوژي جست کس خامخای چې یو کس تاسو له زمونږ کار سره چې موږ دا سونه په شو د پرایویټ سکتور کې کار کوي دوی له موږ له موږ ولا دوی له موږ دا غو ورکو دا لیبر ورکو سکل لیبر ورکو یو خبره په خلک دی په خلکو بل ولا موږ افیسرز ورکو چې غوی په خلک جديد دا کوم کار کوي په سي طریقه باندې دا کوم اداره کې جی په خلک کې کنه نو دا غداریم ګوره ډیره ګټه ده دا غی په کې فائدہ ده کنه نو زه به تاسو ته جی ډیر آسان خبرو کما زه چاته یم لکه زه به د ابو زما مخه ته پرتی دي ازو ته میرا د ابو زما د چي دي د پاکي صفه سوتر دي زه د دې اډورټایزمنت هم کوم زه له دې پبلسټی هم کوم او چې زه ورته دا مې او چې را دا او بچ د کما جوړی کړی دي یا زه دا کوم له دې زما سره سکل خلک دي پروفیشنل خلک دي چاغه پیږي هغه پویږي او لاغه لکن زه دغه په بزنه هغه ادارې نه به یا د پرایویټ سکتور نه خلک وبالي او کنه سوک بس راشي دا بوتل سړې ککړي او دغه په بسټي نه کوي دغه خلک وسره نه او یا چې دا وبس سوک دلته جوړي یا صفه وبې دغه شنده وبني دي شربتي دونه دي او جیمونه دي او بسکټي شاتو څوبره غټه نه په دې کې چې په خلک نه دغه ادارې ته به صفه خوراک ملي دغه کیږي کوالټي خوراک به جوړي او پبلک ته به چې دغه ته به پاک او صفه کوالټي خوراک ملاوي نو دا لکه صرف زما فائدہ نہ دیجیے کہ خو صرف ٹیچنگ دے کنا نور سو ہم کار کیولی شیلتا زمونگا جی چھ دے زمونگا ٹیچنگ ہم دے مونگا ریسرچ ہم کو او مونگا بیا ایکسٹینشن اپروچ ہم دے مونگا لکا پبلک تا او دے زمیداران تا دوی تم زان رسا او زمونگا وقت پا وقت پانے دا شان دے ٹریننگ گنے کی کی زمیداران راضی یا دا پبلک دوی لے ٹریننگ دا تو ہم چھ کم ور کئی گنا جی نو دغه تخم هم تاسو چې ته ګوره یا په دغه هم تاسو په هغه کې راځي چې دا چک کې یا یو نوی تخم چاله چې د ټیک دا که تاسو ډپارټمنټ لیمیټډ دی دا هغه رول کنه خو نورې چې کوم اداري دي نو هغوی له خو تاسو اډوایسر یا یار که موږ داسې وکړو
دا به خو بشک بالکل کیږي زمغ متا سسنګ زمغ اگرونومي وته وایو هغه د دا دانو سره د غنم جوار وربشي لدی سره کاری دا نور د سه فصل دی هارټیکلچر چې د غره سبزیانو سره دی هغه د میوه سره کار لري یا د هارټی فلوریکلچر چې وته موږ وایو ګولونو مولون شارنمنټل ګولونو د سره کار لري لینډسکیپینګ سره کار لري تاسو چې نوې تخمونه ورکو دا پلانټ بریډینګ اند جنټکس دی راضی موږ راضی هغه ډیماند هم کوي ورته وایو بنیادی خبر ما تاسو ته شوی چې له پرایویټ سېکټر چې د هغه انویسټمنټ نه کوي هغه کمیونیکیشن ګیپ دی دغه لګي یریږي څه بس وس والله ولم چې اخی دې څه چل دی و یره پکې نه ده پکار خبره ده چې څه لګه فرض کسنګ منګ خدای مکه څوک بیمار شي نو ډاکټر لذي کنه بهشکه نو تاسو کوم ډاکټر هانی یې کنه صرف دا ده چې لګه تاسو خپل شوبه ده دا غي خپل شوبه ده د انجینرینګ خپل در چې خپل خپل شوبه دي کنه بهشکه نو تاسو چون کې په فود یا څنګه چې تاسو وی چې د پټینه والا تر د سرخان پورې خوراک پورې خپدې کې بیا جی تاسو زبنګ پدې وطن کې خلک بوچ کم کم میوې دي داسې لکه اوس یو مثال بده د خپل یو ذاتی خبره چې اوس لکه دا سټرابری چې وته وي ګر موږ هیڅ دا په انګلند کې کیږي په یورپین کنټریز کې کیږي او زبنګ پدې صبح کې زبنګ پدې وطن کې داسې په گاډو کې پرتی یو خلک خرڅي او کیږي تلته نو دا هم مطلب تاسو د ماهرونو په وجه باندې تراله کوي بشک دا ما هم دا خبره کوله خدای چې تاسو دا تاسو وکړی شو زوب د لګنور د سي تاسو ته مثال درکم سوات یا ملکن یا بدغه کې شلتا لو ډیر زیات کیږي خوبانه ډیری کیږي الوشه ډیری کیږي بیا چخکه تم غره شخټکی ډیری کیږي دا سټرابری کی ببنیر کم سټرابری کیږي دا تاسو ته چې مې کنه چې پرایویټ سېکټر ناراضي یا دوی انویسټمنټ نه کول غواړي نو چې زمګه دا کمیونیکیشن ګیپ ته و سرکار دې پبلک سېکټر دې پرایویټ سېکټر دې امغه دا سرکار دا ریسرچ والی دا لدی پمنس کې اړیکی پکار دي پکار دې چې په سواد کې زو اغله اومدسي سنتونه زو لګوم چې لدی مې و سره تعلق لري یلکه کول سٹورج یا وته زو کارخانه ولګم یا ولغل ته مواقع زو ورکما یا په دې 400 مردان کې تاسو ګور ډیر سټرابری کیږي او زیات نه زیات څه ده د روډ 13 دی ها سړک باندې وړاندې په ګاډي کې او دغه مټای او ډبې د پاغه کې خرڅي نو دلته او ډیر نازک نازکمي نو دلته س حکومت لا یا د پرایویټ سېکټر راشي انویسټمنټو کې کاغول سپکاري ریسرچ باندې کې موږ کړي موږ دراشي موږ بل په هور کو او چې وسیو پرایویټ سېکټر ناراضي او هغه دا په زمونه نالي موږ خپل سټوډنټان تیار کړی دي ګریجویټ هم له تیار سټوډنټ هم له تیار کړی ګریجویټ هم له تیار کړی دي هغه دی هغه هایر کی موږ ول زو او ډاکټر صاحب دلته بل یو خبر مې دا غا د پټي تیارول تاسو پټي خبره وکړه کنه جی نو هغه پټي هغه تیاری شي دي نو موږ خو زمونږ سم چې کم زمونږ زمیدارانو نه دي یا کلو کې چې کم پټي دي هغه سم هغه روایتي طریقې سره کار کوي کنه او په بهر ملکونو کې منګو ګورو چې د یوې ځمکه نه سونه سونه فصلونه علي خلک د سر غزمه تعلق نشته خلک زبر ته بیا په دې خبرو کومه د پټو تاسو خبرو کړه په دې کې بنیادی دوه درې خبرې دي ها جی زمګه دی واړه زمیداران ها یو شوه بل زمګه دادا چې زمګه د ځمکه پټی چې د تقسیم در تقسیم تقسیم در تقسیم شي وړي وړي سیرې ته جوړې شوې شکل دا وړي وړي سیرې جوړ شل دي فصل نارکی په دې باندې ګران می سولتا سول ډیر خپوي کې خود دا بنیادی تاسو چې امریکای تور شي تاسو چې یو کې تور شي تاسو یورپ کنټری تور شي نغه دشتي ا دې یو کس لور کړی پلیز باندې ور کړی ها دا سړي نه کاروانده کوي پکې کاروانده کوي دی چې دا غټ پټېل دې سره دې کاروانده دې د غزياتي فصل زیاتی تاسو تقسیم در تقسیم کړی نه دا پولی پکې واچي او کیرو نه جوړ کی نو یو به خرڅ کی یو به پکې ور جوړ کی بل به په دکان جوړ کی هغه د تیسره دا د کیګل لکه راځي کنه دا بخور طریقه هم نه کوي په ثاني کنه نو اسانه شي خو جغه حالت تاسو دا بیا زمګه پکې د بخور د بوسګه دی ته موږ واټر منیجمنت نه پکې زمګه وامه دی ته وایو د زمګه دلته یو شوبه پکې ضرورت نو سه کې ډیر خپو هاندې پکې هغه پکې ډیر خپل خپل مشورې ورکې پکار د چي پرایویټ سېکټر دی ول راشي او چوس دا میس پروتز بده وې مچ دا یو پټې دی دا یو پټې دی د ته یو ول راغلي د کسر راغلي دا دی له لخته یا ولا راغلي کار څنګه کاغه پوښتنه کچ دغه خو بیا بل خبر وب پکې ځای کی و دا به پټې خدا پټې کما لزله تقسیم کو نه خو دلس پټوله بس لس ولي و جوړو موس کنه ټیک ټیک د دې فصل باندې په پیداوار باندې اثر راځي خجی دغه وجدا بیا بل بنیادی تاسو خیر سوال طرف ته ځي او زمونږ مونږ دوه قسم لند وایو ته وای مونږ گرین لند وایو بل ته مونږ وای براون لند گرین لند دا چې کار کاروند پکې
براون لینډ دا چې ما په سوسایټي نه کورونه جوړ کړه تاسو خواته دی په خورته خواته لاشه دی چیني طرف ته لاشه دی په وکی طرف ته کم چې پټیو هغه کوس خلکو کورونه جوړ کړي نه جوړ شوی نو فصل به پیداوار به خط کمیږي تاسو ډاکټر صاحب سو آی چې را داسې دا چې کم هاوسینګ سکیمونه روزي نو کم اس کم دا د کروندز مکو باندې نه جوړیږي کم اس کم په دې دی نه جوړیږي بشکا کم اس کم په دې دی نه جوړیږي حکومت دی ولا پالیسیانه جوړی کړي بمی هغه خپل په هانشته د هغه خپل شوبشته په هغه دی ولګي سوسایټي نه جوړ کې په داسې زمکه جوړ کړي خپل پلان باندې چې هغه د کر کروندای یا سدس بل سدس د پر مهمه زمکه بل دم رلې کورونه چې مونږ جوړو کنه جی نو دا غي خو سم مقصد نشته مونږ هم کلوې کور می کمره کې هویو سی سی کنه دا خبره ده نو کدا د ازمکه مونږ کم استعمال ګدام مینجمنت دی کنه بالکل جی نو دغه بم خي خجی دار ته وسو چې زمونږ څنګه تاسو د سوات خبرو کړه چلته خټکی دی او شلته الو دی او نور میوی دی نو دا زمونږ په دې ټوله صبح کې جی نو دا خو تاسو پتی زکه چې چونکه تاسو ټوله دغه ډپارټمنټ دی کمی کمی میلی کی دا میوی کی که دا غنی را واخلو دا دیر اسمیل خان نتر دا باجوالا پوری او دا خیبر او دا لندی کوتل نواخل تر دا اٹکا پوری نو تاسو جی چی لدی برا لدی چترال نشارا شورو شای دا خوی دا غم کی گیا نارم کی گیا خوبان ایم کی گیا و مده ایم کی گیا بیا زم گدی دا پک دست دا سو سو را تایم طولی دا تایم بیا دیر دا چرا کوشی زر دیر نتعلق لرما التا مالتا دیر اخوالی کی گیا التا شل تعلوم را غلی دا غم کی گیا غزانمی غزانم پکشتا بیا چی دی سوات تراشی پا دی که هر اللہ پی مهربانی پا سوات و دیر بانی دیر اخوالی برا غلی دیر فرطایل لیند دی پا دی که صرف بیا دا میوی نکی پا دی که سبزیان نکی پیاس پکی کی گیا اوګه پکې کیږي کنه جی بینډې او ټماټر دا پکې کیږي بدیر سوا ټوله کې شلتالانه لوچې خوبانې لوکاټو دا ټوله میوه پکې کیږي بیا چې خکته درګې تر کوشي بیا خټکی دی او اندوانی دی او دا سبزیان هر قسمه سبزی پکې کیږي تخبه او مردان او سوابه او چارسدا دا ټول نو خاره بده ټوله کې خټ د غدي سټرابري پکې کیږي بیا چې تاسو خکته کوهټ تلار شي هغه کې بیا امرود ډیر زبردست کیږي دا پکې مشهور دي تاسو زنګ سره شوبه ده بیا کې کرک شو یا دا لاچی او دا مروته شات پکی کیږي مونپلی پکی کیږي چنا پکی کیږي تاسو پکی په وزیرستان تر شه ډیر زبردست مڼې ده بیا پتی تیر سیوانل تکي سیوانل تک برم کیږي زموږ په علاقو کې په سواد کې کیږي خو د وزیرستان هم کې کیږي ډی ای خان او بنو طرف تلار شه بیا پکی لاغي مشهور چي دي د غنې پکی کیږي جی هغه سره زموږ تعلق ده د خوراک چي سمي بیا پکی د کجوري پکی کیږي تاسو چي بیا جی حقته د وان تاسو سمي چل غوزې دی جی ځې په ځې نازو چې تاسو هم کنه چې منیجمنت دلته یو ټم وس نوې سره غلې بده کې وس ډیګری نه ملاويږي فود منیجمنت سیستم ورته وایي مونږ جی دا نیو ډیګری ده اګریکلچر یونیورسيټي کې ده اګریکلچر یونیورسيټي خو لاندې شو شوی او زما چې سونه خل دی چې په هریپور یونیورسيټي کې جوړ شوی دی یا په نست کې ده که په دسي ما دا غشوي دی خو په دنیا کې دا وشته فود منیجمنت سیستم دا تاسو کوم تاسو کوي دا هم لدی چې فود منیجمنت زبل څنګه منیج کوم دا کم زینه زیات پیداوار کم پیداوار شو دا زو محفوظ کما دا لدی بیا رسد دے روډونه دی کنه دا په صحیح طریقه باندې ورسېږي تاسو سټرابری زوس راولم په بوجه کې زو کما ورواچوم بس خبره کې خدمت شو کنه دا خیر وړې خبرې ټول په دې باندې په هدي په دې ټول ته موږ فود منیجمنت سیستم باندې په دې باندې کار کول غواړي نو به ډیګری نه کول غواړي خو تاسو چې کوم شوبه دی دا موږ په صبح کې خلکو یې موږ په غنمو کې په دې کې خود کفیل یو یا په چینو کې لکه دومره دي چې زمونږ قوم د پاره زمونږ صوبې د پاره ډیر دي دغه سې دا زمونږ چې میوه دانه ده زمونږ په صوبې کې څومره میوه دانه کې خیبر پښتونخوا کې دا زمونږ د خلکو د پاره کافی ده کنه نو کافی خود خو بده کې وجوهات دي چې غولې نه ده کافی تاسو تاسو ما څنګه چې بده میوه دانو کې چې ده دینه 30 ډیر شنواله سلويخ فیصد پر دا ځای کې د چې کله دا راوښو کولای شي او تر دې زمما تعالی تر راشي بده کې دا دونه راځي دا ځای شي دا ځای کیږي دا مختلف دا بالکل ځای کیږي هغه دغه دی د کې پیکینګ راځي پدې کې ترانسپورټیشن راځي پدې کې چې پدې منډیانو کې پرتی بیا ریټیل راځي بیا ځکه کور تراولم دا ټول پکې دغه کې تقریبا 40% پورې شي ولی هغه فود منیجمنت سیستم شته د پېو کتا سره والی دمو مقره سیستم ولې منه پر روایتي طریقه دا کم چې غټ غټ کمپنیان له خوځانه په خپل چیلري لګولې د وروړي اوس پرایویټ سېکټر رو رو راځي هغه په چیلري کوي دا وړي ریفارمز دي هغه کې عام سره لګیا دي ان پړه لګیا دي هغه کې فوټ ټیکنالوژي نشته ډاکټر صاحب نو په دغه باندې خلک یو ګره د دې ماشين نو موږ یری ګډر موږ دې په کې هغه پاوډر راځي او کس په کې چې یا په کې ملاوټ وشي په هر یو زړه ټولو خبرو کوم یو د پيو خبرو کوم
نو په دغه وجه باندې موږ چیرې دی کې س هغه س کیمیکل واچي که داسې خبره نو ګورې دی کې دادا چې بعضی کیمیکل خو پکې ورچی خو هغه د صحت لپاره سم مسلې نه لري خا هغه صرف دا دی چې دا خوراک دی چې دا محفوظ پاتې شي بده کې د جراثیم نه دا بچ پاتې شي هغه نه دی خو که بعضی پکې داسې دی چې هغه بیا هغه ته موږ اډلټریشن وای ملاوټ وته وای هغه مضر صحت دی نو هغه کیمیکل خو نه دی چولا دا کمی کیمیکل چې دی دی دغه پر محفوظتیا د پروچ هغه د انساني صحت له هغه دونه کم مقدار کې ورچی چې هغه د انساني صحت له نقصان نه لري او بل کایم هغه دی ته موږ وایو چې دی ته موږ وایو هیومن فرندلی دی ته موږ وایو او دونه مقدار کې داسې نقصان دغه نه مېریږي خو کوم تاسو ملاوټ وای اډلټریشن طرف ته ځي هغه باندې فوډ اتورټی یا فوډ ډپارټمنټ کارم دا دی خجی چې په دې فوډ اتورټی کې فوډ ډپارټمنټ چې یا کم راځي په دې کې فوډ ټیکنالوژیست پکار دی فوډ مانیټرینګ پکار دی فوډ مایکروبایولوژیست پکار دی شتم پکې او پکار دی چې حکومت په دې باندې نظر اوساتي چې زه کم نوی هایرینګ کوم چې په دې کې زه کنسرن سره والم پروفیشنل سره والم ساده ډیګری والا وانه لم لکه مثال په ډاکټر صاحب داسې وایي لسنګ چې دا دوايان خرڅي غنه بالکل نو کو هغه دوايان اوس خو چونکی زمونږ فارمیسي خلک هم هډیر زیات دي او بیا نور هم غشته دي شوبه نو کاغه یو سړی د کیمیسټ یا د دوايانو دکانو کې واغې کې یو پې سړی یو هغه د فارمیسي یو غیب کې یو هایلی کوالیفایډ نو خلکو ته به دویم صحیح ملاویږي او کېدی شي چې کوالټي به مخي دا جیو پروجیکټ راغلی په 2014 کې ما چې کله پی جی وکړل نو دا غین دوه کاله پس د یورپین یونین یو پروجیکټ راغی هم په دې حال ځله باندې چې دلته سونه د خوراک سره څوک تعلق لري جوړی یا مانیټر کوي دا صحیح چې دا د سر پروفیشنل ډیګری نو هغه په نظر کې بیا د حکومت سره زموږ په ډیپارټمنټ کې زموږ یونیورسيټي کې دا مو یو ساين شو دا کې دا ټریننګ او درس هم د حکومت هم په دې کې شامل کړو چې را د یورپین یونیم راغلی تاسو شلو کې چې وس کم هایرینګ کوي چې په دې کې پروفیشنل ډیګری دوی سره یې نو شکر الحمدلله زب دې کې زموږ مشران چې کوم وس سب ګریټر شوی دي زموږ د ډیپارټمنټ زموږ د یونیورسيټي وایس چانسلر صاحب چې لا وی سره حکومت ته پکې ډیر ښه پوزېټیو رول او هغه فوډ اتورټی جوړ شو په هغه کې دا بل پاس کړو چې په دې کې په پروفیشنل کسانی فوډ ټیکنالوژیست په فوډ کیمست به چې دا عمدغه چې محفوظتیا د عوامو له صحت سره د خوراک په زیر باندې سوکلو به ونه کړی شي هغه وشو نو دا شی وی دی او مقصد هم دا دی نو هغه دا چک ساتي د سزمو ټیسټونه زمو سره موبایل لیبز دی په دې کې دا چک ساتي چې په دې کې مزهر صحت کیمیکلز ونه چړي شي او کم چې دا محفوظتیا د پاره دی غي نو تاسو ته وخت ما ویچره حکومت له موس نور دا جی پالیسی جوړ شو او چې دا کنټینیو پاتې شي چې کلم په فوډ ډپارټمنټ کې هایرینګ کیږي او په فوډ اتورټی کې کیږي چې د سره اغه ریکوایرډ ډیګری ساده بی ای بی ایس سی ولا کار دانه دی جی دا خو نور شو بهشت دی په غی کې دی بیا دوی واخلي یو ډاکټر صاحب تاسو ډیپارټمنټ سره ریلیټډ کوېسچن جی ظاهر د چکم زمنګ طریقې کار دی نو په یو ډیپارټمنټ کې سبا بی ایس سی تاسو په ډیپارټمنټ کې اوسه بی ایس یو هغه دی یو بیا ایم ایس سی وته وي تاسو هغه د ایم فل برابر دی یا د ایم ایس برابر دی کنه جی او بیا پی ایچ ڈی دا جی بشک او د ما خیال دی چې د دې درې وانو شوبو سټوډنټان به تاسو ری په ډیپارټمنټ کې جی نو دا تاسو منګ باندې د منګ په تعلیمي نظام باندې د ټول نغټ یو هغه اعتراض دادي چې لکه تاسو کم سټوډنټس فارغ شي نو آیا هغه په عملی توګه باندې هغه دومره علم کړی چې هغه بیا د خپل علم چې دی په عملی توګه پکار راوستي تاسو ډیر کولای تاسو کولای جی زموږ په اګریکلچر کې چې دی د ایف ایس سی نه پس راځي چې پری انجینرینګ کړی او چې پری میډیکل کړی ایف ایس سی کړی دا دوی په اګریکلچر کې اډمیشن اخیستل شي خجی څلور کاله لومبیا ډیگری دا او جی د دې اډمیشن والی بازي ډپارټمنټ کې دا چې دی په د فرست ایئر نه اډمیشن شروع کړی په هغه کې زموږ فوډ ساينس اند ټیکنالوژي د فرست ایئر نه زموږ اډمیشن ورک ډایرکټ په فوډ اګریکلچر کې هغه ستو ضرورت شته هیومن نیوټریشن اند ډایټیټکس ور کوي هارټیکلچر دی ور کوي هغه بیا سلور کالم دی یو ډیپارټمنټ یو ډیپارټمنټ کې سپیسیفیک مخ په ټولو کې وی لګ سبق مخ په بداو چول به په اګریکلچر کې کړو په ثرد ایئر کې بیا دوی ډیپارټمنټ چوس کو سپیشلایزیشن یا کوم یو سلور کال جی بی ایس سی انرز دی خایه بیا چې کله د بی ایس سی انرز کې دا غیر خپل ټیسټ په ور کوي هغه ټیسټ چې کله ګیټ یې هغه پاس کې بیا به د ایم ایس سی انرز کوي دا زمغه جیدا ایم ایس سی انر شیدا دا شپک کال شو سلور کال بی ایس سی شو دو کال ایم ایس سی انر شو دا تقریبا 18 ایئر ایجوکیشن زمغه دا ایم ایس سی انر زکه د ایم فل برابر دا او په دې ایم ایس سی کې جنرال انټرنیشنل لیول برابر او دا وی او سیمستر سیستم دی جی موږ انټرنیشنل لیول دا غفالو کو سټانډرډ چې کوم دی هغه د یو ایس ای د کډ یورپین دی په دې کې په دې ایم ایس سی کې د اولمبیک کال کې تھیوري وای او په دې دویم کال کې د ریسرچ کوي او هغه ریسرچ دی چې په دې
موجوده کومه مسلې په خوراک زبر د خوراک خبر کوم او د خوراک خو د جی په دې کې د دنیا شونه د غوړی دی او بسکټ دی او جیم جلی سکواش ډیر خوراکونه کنه زناور طرف نه نو په دې کې وګوره دې کومه مسلې چې د خلکو له دا مسله حل کوم اگر سر شو کې هغه بیا تیسو ځل کې هغه باندې ارتیکل زموږ چې دلته کوم خپل مسلې زموږ خپل مسلو باندې صحیح دا رول نه غټه غټه خدا دا غنی مسلې کې دا به چې په دې باندې بیا موږ پبلک ډیفنس کو ارتیکلز کوم لیکو کوشش هم دا چې پرایویټ سېکټر لیور کو خبر کله چې دې ګریجویټ شي نو موږ بیا دا انډستری سره زموږ لینک کمی په انډستری لمنګ دا ګریجویټس ورکو نو چې انډستری کم کار کوي اغل دلته دا ټول سکلز ول موږ ورکړي اچل تکم ټیسټ کې هغه چې کم پروډکټ کې هغه چې کم پروسس کې هغه په دې باندې دلته زموږ سټوډنټ پوي هغه بالکل کولای شي خدا د جی چې په انډستری کې کار کول او دلته ایجوکیشن کول د انډستری تاسو چې وس سو کولای ل دې ځای چې وس دا څونه کیمرې لګې دلته به ټریننګ کې یو سکل کې دا غي خپل تجربه ده صحیح دا ګریجویټ لا شنو هغه تجربه سلول به به دې الته کې خو دې په کار باندې پوهي ها عملی توګه باندې عملی باندې چغل ته سکه دی بغي پوي خو دلته خو د دنیا جهان انډستریز کنه په هر انډستری په هر پروډکټ خو موږ نش بو ولې کړي خو په دې کې چې کومه بنیادی پروسس بنیادی و دا هغه بنیادی چې په هر انډستری کې کم ټیسټونه کې هغه ته موږ خلی دی خپو وي چې کوم انډستری ته سپیسیفیک لر شي دی په غي کې او کال الته نوکری وکړ ته بیا غوې ټریننګ کوي دا غي بیا نورم ټریننګ نو دی بیا ورو تجربه کوي دی بیا په مخ کې زی خو دته ښه لدینه خداده چې یو کس سره ایم ایس سی فوڈ ٹیکنالوجی کی ڈگری یا ساده بی ایس سی ایم ایس سی کڑی اور دی فوڈ ٹیکنالوجی وتا ہس نہیں پتا دے ہائر کڑے شی پدی فوڈ انڈسٹری کو کدا ایم ایس سی والے لاڑشی دا کیمسٹری والے لاڑشی یو انڈسٹری تا کم ایز ا کیمسٹ اغه بخی او کا فوڈ ٹیکنالوجیس والا شی کیمسٹری والا کرے نو ہر شعبے خپل کار دے نو ہر شعبے پکڑ چ پ خپل سکل بن خپل پروفیشنل ڈگری شون دے بل تا ٹک کار کی دل تزم گم بد قسمتی دا چ پرائیویٹ سیکٹر والا چ یوی اسرور ول دی اتھارٹی دا وجنا یا دا نور پوها پکرالا او وی تا ول پتم نو سنگ چ ماتن او پتا دی وس فوڈ ٹیکنالوجیس تا ہر کی او غی وت ڈی رزیت او گٹا کی او یو پروډکشن دوران کې دا پروډکټ نه ځای کې زلمی چې دی یا پیغله نو دی منګو دا چې دی ار کیپیبل دی کولی شي دا کار کیپیبل جی بالکل خو یو دای چې هغه د فیلډ تجربه خو ظاهر په کار چې هغه تاسو نه ها مونږ په کوز دا یو شروع کړی دی چې مونږ جی دی انټرنشپ هم کوو ادې د وژن په بي اس سي په 4th ایئر کې اخرني اتم سمستر کې مونږ د سټوډنټس اونلي ګو پرایویټ سېکټر ته پبلک سېکټر ته ګورنمنت سېکټر ته ریسرچ دی اسدي چې دوی لاش یو شپږ میاشتې دی انټرنشپ کو چې دی دلته فیلډ ایکسپیرینس هم وایي ډېر ډېر مننه ډاکټر صاحب ګرانو کتونکو مونږ خو ډېر په ساده ژبه کې کوشش وکړو چې دا خبره چې هغه زمونږ خوراک خاک سره تړلې دي بیا هغه زمونږ میوه دانی دي مونږ سره زمونږ په سټوډیو کې موجود زمونږ ډېر محترم خاغلی پروفیسور ډاکټر احسان معبود قاضی او د اگریکلچر یونیورسټي د دغه سانګې د فوډ اینڈ ساينس اینڈ ټیکنالوژي دغه پروفیسر دی تاسو خبرې واورېدلې چې زمونږ په صوبه کې سونه میوې دانی کیږي بیا موږ سونه پکار خو یو او چې کوم خبره وکړه چې زمونږ زلمی او پیغلې چې دي اوس په عملی جون تاغوی راځي او بیا په میدان کې کار کوي نو هغه دوی مکمل تیاری په اگریکلچر یونیورسټي کې دا د خوشاله او د اطمینان خبره ده ډاکټر صاحب تاسو د وخت را کولو ډیر ډیر مننه ډیر مهرباني جی تاسو یو ځل بیا زو شکریا دا کول غړم او هر کله موږ حاضر یو زموږ ټول د شوبې چې کوم ټیچرز دی هغه ټول حاضر دي زغه په ذات خود ډیر تاسو مشکورم او هر کله تاسو موږ ته بلنه را کولې چې د قوم او د ملک خدمت وکړو دا زموږ د پاره ډیر مننه ان شاء الله وخت په وخت به تاسو موږ تکلیف درکو ګرانو کتونکو هم دې سره زموږ د خبرو اترو زموږ د پروګرام وخت پای ته رسی ډاکټر ګلزار جلال تاسو نه رخصتيږي د الله پامن